السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عبدالحکیم صدا بہار او ماسرا زمامل گرے زمیر خان زمیر ډیر مننه ګران مینوالو خبرې نه سیوا کو رازو نن یو نوی انداز رنگین انداز نوی پروگرام دا او ټایګر سٹار کلام منظر عام ته راولو رازی زمیر خان زمیر صاحب د زوی میا شوشو چې مړ دې تلا جک پروت پلاری لا وسم درات لو پ وسوسه کې پروت چاور تاوے لید چی لگ زخمی دے چاور تاوے لید چی دیر زخمی دے او چاور تاوے لید چی لگ زخمی دے چاور تاوے لید چی دیر زخمی دے پلاری روان دے پکوس کی غلے غلے خکاری زوی دروڑ پا ایکسیڈنٹ کے و پاتشوے خکاری زما پا خیال باندے ددے دنیا نتلے خکاری چاور لمنتے دے نملاسی پا ٹریلک پروتے پلاری لاؤ سندرات لو پا وسوس کے فروتے چاور تبے لیدی چی لگ زخمی دے چاور تبے لیدی چی دیر زخمی دے او یو سپنی و تید سینی نریز مریز دے کنا او یو پٹول وجود کی روغ زین شریز مریز دے کنا او چاور توی لکا کا دلتے لک پریز دے کنا چاور توی لیدی چخ دے پا دے رکے پروتے پلاری لاؤ سم درات لوپ وسوس کے پروتے چاور توی لیدی چی لگ زخمی دے چاور توی لیدی چی دیر زخمی دے دای کامی پس جاخ کی حل تپروت تے کنا ایمل گرو گور ای تلاج کی حل تپروت تے کنا یہ لگی پیسی دی پکر زکی حل تپروت تے کنا پاسپورٹ یو سمد کپل سرا قرز کے پروت تے پلاری لاؤ سندرات لوپ وسوس کے پروتے وچاور تبے لیدی چی لگ زخمی دے چاور تبے لیدی چی دیر زخمی دے او مور چی خبر شین و اسمان خوبر عزیز مکلا او اخپل ما شوم بچی ارمان خوبا رازیز مکیلا ید کلی وار انسا نان خوبا رازیز مکیلا ید زوی زوی دے پا جڑا دے پا کسک پروتے پلاری لاؤ سندرات لوپ وسوسک پروتے وچاور تبے لیدی چی لگ زخمی دے او چاور تبے لیدی چی دیر زخمی دے او چاور تبے لیدی چی لگ زخمی دے چاور تبے لیدی چی دیر زخمی دے او یدا سی سوکنی اشت چلی دوی ورت پر یادو نکو خدا سی سوک نو چی دوی خوارو لی داد و نکو ید دوی پلب بیک باندی چا زندہ باد و نکو او ی درخواستی و سندر اوڑو پا سپارک پروتے پلاری لاؤ سم سپ بر وسوس کے پروتے و چاور تبے لیدی چی دیر زخمی دے و چاور تبے
لیدی چی لگ زخمی دے هاو یا ما شم بچی بای وطن تنن راولی کننو هاو یا پپی خبر که بای تابوت را کوزوی کننو یا پدری بجی بای نن خورو تسپاری کننو یاری او ارمانی دا ارمان پدر وازک پروت تے پلاری لو سندرات لوپ وسوسک پروت تے وچاور تبی لیدی چی لگ زخمی دے وچاور تبی لیدی چی دیر زخمی دے هاو یه زمیر ساده طول وطنی جنازه اکڑلا ده یو ما شم ده گول بدنی جنازه اکڑلا یه داغ کور ده طول چمنی جنازه اکڑلا یا جنازه اشو پلاری و سم ادیرک پروته پلاری لو سم درات لوپ وسوس کے فروتے وچاور تبے لیدی چی لگ زخمی دے وچاور تبے لیدی چی دیر زخمی دے وچاور تبے لیدی چی لگ زخمی دے وچاور تبے لیدی چی دیر زخمی دے او یہ مسافر ہے کہ لال مڑ شو او یہ پا مزدور کی لالے مرشو ایڈرے ورے کی لالے مرشو پس خاگر مئے کی لالے مرشو ہاو یہ پتلا جکی بتی واؤ رے تاووینا یہ تاو بوتی راوڑے لے ونے شما ہاو یہ پا غرونو گرزم غرسنے شما یہ چی دخپل کلینا پردی شما یا لارا مغر کئی ابای شما او یا زما دا گل پشان بچے بنن راوڑی نا او یا مسافر اے که مل دے خلکا اے پا مجبور اے که مل دے خلکا او یا دا خار یار اے که مل دے خلکا اے پا مزدور اے که مل دے خلکا کاو یہ زمان ولالی لدی کپن نور کوینا او یہ پتا بو تنو را پر وزی یستا پا یادو نو را پر وزی او یہ پتا سویرو نو را پر وزی خوین دی پرونو را پر وزی رونو چکینی خوین دی بل ور کوینا مرچی مسافر شی دا وطن پلوری راوڑے ننتلا جو کی بھئی نس پارے یارانو ننتلا جو کی بھئی نس پارے یارانو